اسی تشی خوشی دی لارو کی را خوشی وی زمون نو وی گاڑی دی چرت خراب را لنه کی لار پر دی لارا لار پر دی لارا سار د سراوتی یو د ډروګ په تلاش کی یو دا به اسی گپی چې نن را ته ملو شی لار پر دی لارا لار پر دی لارا او لار پر دی لارا اس کولی ویڈیو نوی پویو کی برا خوشی دی خلکو د لاسا ٹک ٹاک شو کې کارا او دار پر دی لارا